أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليهم. الله جل جلاله فرمائی چکم خلق مومنان دی دا غید ازلون اطمینان دا اللہ پا ذکر باندر آزی او بیا اللہ تعالی اعلان فرمائی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. تاسو دا اعلان ووری خبر شی جی گرد ازلون اطمینان دا صرف او صرف دا اللہ تعالی پا ذکر باندر آزی. دا انسان د دو سیزن نه جوړ دی، یو ته روح ویل شي بل ته بدن ویل شي. دا بدن د ځمکې نه جوړ دی، د ځمکې زونه باندې د دې پالل کولی شي، د دې پرورش کولی شي، ځکه انسان د خاورې نه پیدا دی او دې د خاورې سیزنو باندې پالل شي. اوبه د خاورو نه راوځي، خوراک د خاورو نه راوځي، دوایي د خاورو نه راوځي، جامه د خاورو نه چې کوم دی هغه پیدا کیږي. هر یو څیز چې کوم دی چې موږ ته کوم په نظر راځي، دا د انسان د ضرورت لپاره الله تعالی پیدا کړی دی. ولې چې دا انسان پیدا د ځمکې نه دی، د ځمکې څیزونه دله پکار دی، اوږی شي نو خوراک والا پکار دی، چې تږی شي نو اوبه والا پکار دي، دغسې بربند بدن چې لوچ شي بربند شي نو دله چې کوم دی جامه پکار ده، پیزار پکار دی، دا د ضرورت دی. ولې دا بدن د دې سیفلیسز نه پیدا دی، د ځمکې نه پیدا دی، لیکن دغه اصل سیز چې کوم دی هغه روح دی. دا روح چې کوم دی دا د اسمان نه راغلی دی. خذ الروح من امر ربي وما اوتيت من العلم الا قليل. دا من امر ربي دی. ای بدن کی چې روح نه ویني بیا ته خلق بد انسان نه وای، ژوند دی ته نه وای، وای لا اشترا دا ډیر ختم شه، بیا جنازه کول شي، بیا خار تا والا کول شي، ولې چې هغه سیسی سنه وته. نو د روح ته پارا چکم دے غذا راځي د اسمان نه، د بدن حفاظت کیږي د ځمکې په سیزنو باندې، او د روح حفاظت کیږي او پرورش کیږي د اسمان په سیزنو باندې. اس کدی روح څنګه چې بدن ته خوراک نه ملاویږي، سکاک نه ملاویږي، د ته چکم دے جامه نه ملاویږي، نو دے ډیر زیات پریشان بی، ذلیل شي، بیمار شي، انجام دا شي بس مړ شي، ختم شي. دک سدا روح چې کوم دی، د دې روح ته لپاره هم غذا پکار ده. هغه غذا څه شی دی؟ هغه د الله تعالی ذکر دی، قرآن کریم دی، عبادات دی. دا څومره چې موږ او تاسو د الله عبادت کوو، دا ټول د روح غذا ده. څنګه چې بدن په زمکی پسی زنو مانی دے تربیتی کی گی، نشورما کی گی، او طاقت تا ملاوی گی، دک کشان روح تا اللہ تعالیٰ پا ذکر مان دے طاقت ملاوی گی. چکم بندہ دیر ذکر کئی، دیر دا اللہ تعالیٰ یاد کئی، دا روح چکم دے گا مضبوط پی، ایمان مضبوط پی، او دیتا روحانی زندگی وی، دے تر تازہ بھی خوشحال بھی. دے وجہ سمر انبیاء علیہ السلام چی اللہ را لے گلی دی، پر انہوں نے محنت پر را لے گلی دی، دیر پر انبیاء نہیں را لے گلی، دا ڈاکٹری بدا سکا وئی، زمینداری بدا سکا وئی، او دا کارون بدا سکا وئی، بلکہ اللہ اول دا سر پر را لے گلی دی چی زلون جواندی شی، زلون دا اللہ سر تعلق پیدا شی. او چې کله د زړه تعلق الله سره پیدا شو، نو بس دې د الله شو، او دا دغه چې کوم دې دا روح تعلق د زړه سره دی، د تعلق زړه سره دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي خبر شي، په دې بدن کې یو ټوټه ده،
کله چې دا ټوټه د غوخې صالح شي ټول بدن صالح شي، او کله چې دا ټوټه د غوخې فاسد شي خراب شي نو ټول بدن فاسد شي. الا وهي القلب، خبر شي چې هغه ګور زړه دی. د دې وجې نه انبیاء علیه السلام په لوڼو باندې محنت کړی دی. دا بزرگان دین چې کوم دی، را څومره صوفیان علما کرام، دا څومره چې خانقاهونه دي، دې ټولو کې دا به تربیت نه کیږي چې ډاکټري بدا سکے او زمینداری بدا سکے او کارونه بدا سکے، بلکې د الله تعالی ذکر خودل شي، د الله تعالی یاد خودل شي، د الله تعالی عبادت خودل شي. چې زړه دې کله صحیح شو او زړه سالم شو او زړه دې مور شو، د دنیا نه مور شو او د الله طرف ته متوجه شو، نو بس پدې بدن کې چې څومره اندامونه دا به صحیح چلیږي، سترګې به صحیح قتل کوي. ولې چې زړه بادشاہ چې کوم دی بدل دی، دا زړه شي دا بادشاہ دی. بادشاہ چې بدل شي نو ټول رعیت دی بدل شي. نو چې زړه بدل شي او اولاد الله شي، نو سترګې به د الله د رضا مناسب استعمالي. دا الله چې کوم ځایونو ته قتل غواړي، چې کوم سیزونه په دې قتل غواړي، قرآن پې ګوري، حدیث پې ګوري، د الله قدرتونه پې ګوري، په دې د الله تعالی د قدرتونو نظاره کې هغه به ته ویني، په دې به فواحش زړه نه ویني، په دې به غلط زړه نه ویني، په دې به ردو زنانو ته نه ګوري، په دې به فوټوانو ته او فلمونو ته نه ګوري، بلکې دا سترګې به چې کوم دی دا ته چلیږي چې کوم سیزونه د الله تعالی خوښ وي. ولې هلته زړه بدل دی، زړه د الله شوی دی. که موږ غړه الله نه ورکړي کنه ټول اندامونه بیا د الله دک سې به دا غوږونه صحیح اورېدل کوي، په غوږ باندې به بالکل ته به ګانس غیبت پنا اورې، په دې غوږ باندې به غلط سیز نه اورې، بلکې په دې غوږ باندې به هغه څه اورې چې کوم د الله پہ رضا وي. قرآن به پیورې، حدیث به پیورې، وعظ نصیحت به پیورې، په دې بخې خبرې اورې. دک سې به دا خپې چې کوم دی دا به صحیح ډیوټي کوي، دا به خوځ آئنده ځي، دا به سینما ته نه ځي، دا به جوالۍ ځای ته نه ځي، دا به غلط ځای ته نه ځي، بلکې دغه خپې هلته نه بدل شوی دی. دا خپې به داسې ځای ته ځي چې هغه د الله د رضا ځای نه وي. جهاد له بځي، تبلیغ له بځي، دا ذکر مجلس ته بځي، دغسې به ډېر چاروغې له ځي، جنازې له بځي، خو ځایونو ته بځي. ولې هلته نه بدل دی؟ دغسې به دا لاسونه صحیح نیول کوي، لاسونه به د الله په لار کې د امداد لپاره چې کوم دی غوړېږي، په دې لاسونو به مظلوم سره امداد کولی شي، په دې لاسونو به خیرات صدقې ورکولی شي، په دې لاسونو به چې کوم دی ظالم منه کولی شي. ولې زړه بدل شو؟ بادشاہ بدل دی. اوس دکه بادشاہ خراب شو، دومره غوندې غوخره، دومره ګولې سنوبر په شکل باندې ګیس تین لاندې دوه انچا کته، دومره غوندې غوخره، بس هغه بدله شوه، سترګې بیا صحیح لیدل نه کوي، بیا غوږونه صحیح اورېدل نه کوي، بیا خپې چې کوم دی صحیح تلل نه کوي، بیا لاسونه صحیح نیول نه کوي. هر څه نظام بدل شي. د دې وجه نه دا زړه چې کوم دی په زړه باندې محنت پکار دی. دا زړه محنت، زیات محنت څه شی دی؟ چې موږ او تاسو د الله ذکر کوو. بس دا الله ذکر نه دی، په دې سره زړه بدلېږي، دې سره زړه کې تبدیلی راځي، دې سره د انسان کیفیت داسې بدل شي چې بس ته به فضان باندې پوه نه او اړه باندې بالکل صفا ستر شي، داسې به صفا شي چې په دې کې به ته بیا داسې لیدل کوې چې هغه نور خلک نه ویني. او د کومو خلکو چې الله سره محبت وي، د الله د پیغمبر سره محبت وي، د ښو خلکو سره محبت وي، اگر چې دې بعض وخت حرام ماحول وي، لیکن الله دې راولي. لکه مثال په طور باندې یو بشر حافی دی، مغربی ملکونو کې، عرب ملکونو کې یو سړی تیر شوی دی، دومره غټ کتاب دی بشر حافی، که چا سری زړو کو تو خانو کې ایک ټول دار سے دا غټ جن حالت دی. دا بشر حافی څوک دی؟ د زمانی یو لوی غونډا، یو لوی بدماش، یو لوی شرابی، یو لوی چې موږ تاسو ته لکه ډیر خراب نسبت کو، په هر عربی توپ باندې برابر. په هغه زمانه کې دوه دوه درې درې چته بالخانه جوړې کړې وې، پای کې به کنجره ډمی او شرابیانو کس با کس مخلق بیا ساتو. ځکه بزرگان وایي چاته بس پک نه ګوري، کې اوسله ډیر ګناګار وي او ډیر کمزور وي،
نغه ته برزان نسبک نه ګوري کې دې شد کې د الله تعالی دی اوس داسې او صفته خوي چې استاد مان ډېر بهتر وي ظاهري شکل بدغه او شان وي ظاهري کردار به بل شان وي لیکن نغز نه کې بداس یو شیز چې غب الله ته ډېر محبوب وي استاد وګوري بشر لت مختصر خبر کوم لوی کیسره دا بشر په خپل نشو تماشو کې په خپل هغه چې کوم د زمانه منګه تاسو آرامیتوبون پای کې غرق او دغه کلی کې د کلی بل سره یو لوی بزرګ یو عالم یو صوفي سره چې کوم دی هغه بزرګای کې مشهور هغه یو لوی صوفي او یو لوی عالم بزرګ انسان د خوب ولید خوب یو لید خوب کې وتا او ویل شو چې تو ورشه بشر لا چې الله تعالی قبول کړي او هغه ته مبارکي ورکړي دې چې را پاسې نه ودا خو شیطانی خوب دی اعوذ بالله وی دا کوئی شیطانی خوب چې وی نه کړه کله کړه دې خوب کې سړې ډیر زیات وی لريږي او ډیر ګډ ورڅ زنه وی نه حدیث کې راځي بس دې با اعوذ بالله من هاذ الرؤيا به وی پناه غواړم داسې خوب نه او درې پیری به ګس طرف ته توکي په داسې درې طرف ته درې به ګس طرف ته توکي توګاڼې بس بیا به دا خوب نه ویني انشاءالله دا دای شاته بیان نه دې معنی نه نو ده خوب لري د بزرګو بلش په یا پاغش په جوړ شو بیا وته ویل شو چې تور شو به شرط مبارکي ورکړه دې بیا را پاسې راځي دا عجیب غونډه کار هغه دومره غونډه بدمعاش او دومره ناکار سره ازما خطول ماحول د تصوب تیر ذکر دې او په دنیا کې مشهور سره خیر خو چې درېم پیرو ته ویل شو چې تا ته ویل شو زینا د می بندان الله طرف ته سه انقاد او دغه سو روان شو چې ور روان شو ولله رسول کو سره ملاویږي ولې چې چته ته خدا سره وخت راته وای ځنه بشر له ملاقات و چې د خوګړې ناکار سړې ਵਿਚار تر خوردم دا کتاب کې کیسه لیکلې وای چې دې کړه دا غزا ته ورسېدو نو دې کته دا هغه بلډینګ هغه د بالاخان نه کته ودرېدو او आवाज هم راته نو تاسو چې چا نو ګذر باندې چې یاره بشر سره میګا مونږ سي وخت سره سکا او کو شراب سکلي دی او برک اجرې غړي کې وي سره چې کوم نړۍ په خراب حالت کې وي بس چیر تر خطوای چې بدل کې مونږ سي استاد ملاقات تراغله دي هغه چې لړ ورته وي چې ته خو بل دې تماشو باندې وختې او مونږ سي چې زمانه بزرګ ټوله علاقې کې او ډېر مشهور سړی هغه چې تاسو ملاقات تراغله وي دې اس اور په دې درس اور ایک دیدو خافی ما نه خپیب لا دا تخلص شبه خپیب لا خپی چې کوم ډیر روان شو او څنګه چې کته غمونی سه بلاړو او بزرګ هغه ته ډیر په ادب سره ودرې دو او د خپل ځان خامای بهر کې جس ما کې سخوې دي زه ډیر بناکار انسان ما بیکار ما زه دائم هغه ته مسکې مسکې کې وي دا ښکار دې مرګریا چې نور خبره پیدا خو راته وځ تا کې سخو خوښته وی دی خو خو را کو بالکل نشته ايش شي را کې نشته زما دي ماحول ته وګور زما دي کار وی نه سب درتي سوچ وکا سوچ یو کو وی سه ما کې هو خو دي خو چاته پته نشته تاسو ته پوسو کو هغه خو دي دار چې زما دي زل کې پټ الله د نوم سره او د الله د نیکو خلکو سره محبت ته خو نو سره محبت کوم نو د الله تعالی ذکر کو په دې زل کې پټ الله د نوم سره د الله نوم چې واغ سره ډیر زیات خوشاله او د الله نیک بندگان چې ویني ډیر خوشاله شم خود کمزور هم ډیر عمل می خراب دي ایب کې عمل می کړل پټول عمر کې وی هغه سره کړل وی زر اتم پلا را باندې ایو پرچې یو کاغذ پروت پاګه د الله نوم لیکلو نالای کې پروت مولوی صاحب چې هغه ویل نړۍ درد وکړي زیات خپه شو مې جوړ اغه د الله نوم می راوغستو اغه می صفا کو ستره می کو عطر می کو لګول یو خوشبو ځای کې یو مخفوظ ځای کې میګه صرف د کامل می کړه خدا صرف الله ته پته را ما ته تاسو کو وته وی بشره دا شکار دی اوم دغه استاد خو الله ته دومره محبوب شو چې ما ته الله درې پیر استاد نوم واغستو چې بشره تور شه مبارکي ول ورکو یو چغه یو سترغه په کو کې را پرې وته وی زما ګناګر زما په دې الله نوم واغسته رې بشتان نوم ما ته واغسته رې بس پاک کړای باندې توبه ویستا او داسې توبه ویستا چې د اولیاء کرام سردارو ګرځیدو
داسې سردار چې تمام غوثانو قطبانو مشر الله تعالی مقرر کو. دا کسی بتا سوری دی مثال په تور مې ته وي چې څوک د الله د نوم سره محبت کوي، د الله ذکر کوي، د الله د نیکو خلکو سره محبت او مینه کوي، تعلق ساتي. اگر کې دغه ډېرې خامۍ وي، ډېر زیاده چې کوم نه کمزورۍ به پکې، لیکن ان شاء الله معال برداوي چې دی به الله خپل محبوب جوړي، الله دې زموږ خپل ذکر سره محبت پیدا کړي، خپل نوم سره الله تعالی زموږ اساس محبت پیدا کړي. د الله ذکر داسې یو ذکر دی چې په دې کې د انسان په اړه داسې یو کیفیت راځي، یو داسې مینه محبت الله سره پیدا کیږي چې په خپل خود به خود ستا ناروانو چې کوم نفرت پیدا کیږي. خود الله ذکر په داسې طریقه باندې بنده کوي. حدیث مبارک کې راځي تاسو به پرونه غرض دلته کې مرګي تعلیم کو مولانا ذکر رحمت الله علیه کړي او حدیث باقی دلته کل کړي، تا دو الله ذکر داسې وکړي، دا الله ذکر تاسو داسې وکړي چې خلک تاسو ته مجنون وایي. نو مجنون خلک هغه چې ته بس بل کار نه کړ، بس صرف دا یو کار، بس هغه یو خبره زوته وي، لکه دا خو لیوانی دی. بل حدیث کرا دی چې تاسو الله ذکر داسې کوئ چې ناپوه خلک تاسو ریاکار وایي، یا منافقان تاسو ریاکار وایي. د دې وجه نه د الله جل جلاله ذکر کې الله ډېر لوی برکت خلی. الله تعالی زموږ خپل ذکر نصیب وګرځي، او دا چاته نصیب کیږي؟ هغه خلکو ته نصیب کیږي چې کوم خلک په کلونو کې طلب وي، د کوم خلکو لونو کې چې محبت وي، مینه وي، د کوم خلکو لونو کې چې محبت او مینه نه وي، نفرت وي. بیا یاد ساته ګورئ، الله بیا داسې معامله هم کوي کله کله چې د کوم خلکو د خپل پیغمبر سره نفرت وي، لکه حسد وي، بلکې د هر چا چې وي، الله تعالی د خپل محبوب دشمن چرم دوست جوړي. دی بنی اسرائیل دی کیسو کې راځي، و یو عالم چې کوم دی موسی علی السلام زمانہ کې وفات شو، او دومره لوی عالم او تورات چې مولانا مدثر صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایل شاباز غړي، وای چې یو یو صندوق درې درې سو غزه وګدو پای کې کتابونه، دومره لوی مطالعه و، او دومره لوی درس، او دومره لوی چې کوم نه مدرسې و چې په هغه زمانہ کې دومره درس چانو، او ډېر لوی عالم د تورات. وفات شو، چې کله وفات شو موسی علیہ السلام خلکو ته اعلان وکړ، وی چې دا سړی تورات ډېر لوی عالم و، دله جنازه او کفن او ډېر زیات چې کوم دله خیال وساتئ، د الله طرف نه وحی رااله، اے موسی د خپلې ونسی و یو کنډر ته وزار کې مردار دی، مې په جنازه کوي په لاس کې وکړي، د الله امر و، د الله امر کو حسن دیږي، دی باندې خوشوک نه پوهیږي. موسی علیہ السلام هم هغه څه وکړو، حیران دی چې الله دا خو عجیبه غونې واقعه. لږې ورځې پس یو بل سړی، یو زمیندار سړی چې کوم دی هغه وفات شو، چې تورات په معنی باندې هم نه پوهېدم، چې کله وفات شو موسی علیہ السلام خو غصناک جرای طبیعت و، چې ده سره به وسکو. الله وحی راولېږله، اے موسی د دې سړي ګور کفن جنازه ډېر عزت احترام وکړي، د سره چې کوم دی ډېره مینه وکړي، چې دواړه مړي سنبال شو. موسی علیہ السلام الله ته فریاد شو، اے الله په دې ماجرا په دې واقع باندې پوه کړه، چې د تورات یو لوی عالم خو دې دا مرتبه ورکړه چې ډېران ته را باندې راکړه، جنازه مو نشوه. او یو زمیندار سړی، یو ناپوه سړی چې تورات عالم هم نو په معنی هم نه پوهېده، اغله دا مقام ورکو، وی اے موسی بشک چې دا سړی ډېر لوی عالم، بشک ډېر لوی مطالعه و، خو چې دا څومره کتابونه په دې کې به د محمد او د احمد صلی الله علیه وسلم نوم راغی، نو تندې به ګرونج کوم، او ځان سره به وګورم تاسو مصیبت دا به هر ځای کې دا زور نوم چې دا به کله پیدا کیږي، زما د محبوب سره حسد، زما د محبوب سره بغض. اے موسی چې څوک زما د محبوب سره حسد او بغض کوي، زما سره حسد دی، دې دې عالمو کړه ظالم سکم، زما د محبوب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حسد، چې کله منم د محمد علیه السلام راغې نو تندې به چونی کو، او ځان سره مو ګورید. او کله چې دا تاسو وای چې دا زمیدار سړی، دا زمیدار سړی د تورات په معنی باندې نه پوهېده، خو دغه دومره عشق او محبت وو چې کله به د محمد یا د احمد صلی الله علیه وسلم نوم راغې نو خپل به کو، سینې پورې به جوړ کو، او به جړل چې یا الله
دا ناموس په کله پیدا کیږي، دا محبوب په کله پیدا کیږي؟ خدای چې زبر ژوندې مګ زبر مړې ما. اے موسی، د دې سړی زما د محبوب سره مینه و، زما د محبوب سره محبت زما سره محبت دی. الله دې زموږ خپل محبوب سره محبت پیدا کړي. دوستانو ګوره، دا ګوره په دې نه ده ګوره، الله دې زموږ زړونه چې صفا، چې زړونه صفا شي، د خپل محبوب سره محبت پیدا شي، د خپل د الله په ذکر سکیږي، د الله سره محبت پیدا کړي. چې یو سړی بیا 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 یو نوم اخلي، خود به خود هغې سره مینه پیدا کړي. دا لیلا مجنون چې یادیږي، دا خو مجازي عشق خدا غي، لیکن مینه څومره وه. په میدان باندې ناستې او لیلا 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 مشکی لیک چې ورته داسې کې بدې سکیږي، په دې باندې خپل له تسلي ورکوم چې دا لیکل کوم او دا لیلا لیلا کوم، نرمال سکون یو خوشحالي ملاویږي. څومره محبت یو، دومره محبت، مجازي محبت، لیکن علما مثال لپاره دغه مثال مثالونه پیش کوي. کله چې ته محبت راشي، بیا سړی په عبادت نه پوهیږي، بیا په مشقت نه پوهیږي. لیلا د کوزینه سپیر راووت او راوغستا جوړ خپلوې پرې سترګو سترګو باندې خپلو چا ورته داسې بې وقوفه مجنون نومې خو کیسو، خو مجنون ورته ځکه وایي مجنون باندې لیونی په محبت کې دومره مخکې تللی و چې په پته نه پوهېدم. بله کیسې مشهور تاسو به علماوو اورېدلي چا ورته داسې کې وي، دا څکه دا سپې خپلوم چې په دې سترګو بې لیلا په دې کوڅه کې لیدلي، دومره محبت یو. یو ورځې ډېر ارټ په غاړه باندې ناست و، لیلا به چې کوم دی مازدیګر ټیم کې سمرګري به سر رالی او اوبه وړې دغه ارټ نه ګڼې چې نه کوي به رالی لیلا به سره د دې الله ری بغه ځای کې ناست چې کوم دی لیلا ترت دغه عاشق و بس نو هغې د خولې نه وختل اے مجنونه لږ رټ وګرځ وه منګ را منګي ډکو بس خو د لیلا د خولې وې نه. مجنون راغی مازدیګر ټیم او پارټ باندې شروع شو، رټ ګرځئ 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 چې ټول منګي ډک شو. هغه یې جنکو سو دته بیا سوی خو بس لیونی سړی دی، خو چې وګوري چې جنګاری شته بس ځي. هغه مازدیګر نه ماښام شو، ماسخوتن شو، شپه تېره شوه، سهار شو، بله ورځ ماسپخین شو، بله ورځ څلېرش ګنټې پس بیا د جنکو د راتلو ټایم شو چې لیلا د خپلو سویلو سره راغله. چې وی کتل اوس مل خړوب د چاپیر اوس اوبه راوتې دي، مجنون باندې خولې ماتې بېغمه ګرځي، اوس داسې محبت کې ګرځي. دا لیلا ولا خوا د لڼه یو مجنون تاسې کې کم عقل بې وکړو، دا دومره خلک رټ ګرځي. هغه ته سر اوچت کوي، سب انګه دومره زړه ډک شو. دوستانو دا اوس وو زړه کې محبت وو، خلاص مې زمونږ احساس زړه کې محبت کراغې، قسم دې کبھی موږ بې موږ شپه شوګي رکړو، موږ تلاوت وکړو، موږ ذکر وکړو. الله دې زمونږ احساس زړه کې محبت پیدا کړي. پیغمبران علیه السلام چې راغلي دي دنیا ته، دې لپاره چې زړونه زمونږ الله سره جوړاو کړي، زمونږ د زړونو محبت الله سره جوړ شي، آخرت سره جوړ شي، پیغمبر سره جوړ شي. زمونږ کړونو کې نن دنیا وردن نشوې ده، عبادت مونږ باندې بوج دی، مونږ را باندې بوج دی، د الله احکام را باندې بوج دی. وجه سره پړه کې محبت نشته. الله دې زمونږ احساس زړونو کې محبت پیدا کړي. زړونو محبت په څه باندې پیدا کیږي؟ د ذکر په مجلسونو باندې، د اهل الله سره په ناسته باندې، چې خو خلکو سره د الله والا خلکو سره کینی، چې کوم سړی چا سره کینی نو بس هغه دغه په شان شي، کدی غواړي که نه غواړي. هر سړی ګوره، د مجلس څومره لویه سر، تاسو ما غرض وینو د مجلس څومره لویه سر دی، چې دا اوسپنه څومره یو ثقیل شی دی، یو درون شی دی، تکه توره اوسپنه، لیکن چې لوار کا کہ کله په بټای کې کی دي لک صاحب تاسو ګوره، د غوس په نوم د انګار په شرکاری ولې صحبت چې کوم نه اور سره راغی، د کته چې ستا چا سره صحبت راځي، ان شاء الله تا به چې کوم دی الله تعالی د خو خلکو د مجلس ته محروم نه بوزي، د خو خلکو مجلس کې به تاسو سمې نه ویږي، الله به ملاویږي. مولانا جمیل سید ریوند چې کوم امام صاحب وو، الله تعالی دې غریق الرحمت کی، دا غی نه بدری چې ماګانو کې دا یو خبر ما اوریدلی دا هغه خبر دی تفصیل تر خود لړ خبر کوم. وی یو سړی ولګید او په بل سړی باندې ځمکه خرڅ کړه، چې ځمکه کله خرڅ کړه نو چې د خپل ځمکه کې کار کوو نو کې د سړی یو مټ کراو وتا، چې هغه د لکونو کړو نو رکو دې هغه ځمکه خاون پسې لړ او ورته وی چې بای دا شکار ته نماز بکا غسل
تا نه مله سرو مټکن دغستې تا خو د لکونو ګرونو پوښېرې تا خپله مټکنې سنبال کړه هغه هم صحیح سړی وته وي داسې کار درو تا باندې ما ځمکه خرڅه کړې ده دا مټکه هم ستا ده او دا ځمکه هم ستا ده دواړو جګړه شوه لکه زمونږ مونږ به خزانه جاړو قاضي سره پیسې لرله قاضي وخت چې وکتل چې دا خو دواړه ښه نیکان صالحان دي هم صحیح ده الله تعالی بندگان دي ویلکه دا ایو ته ستا ځی شته نه وي او بل ته دور دشتې یې خوښه نه چې له واده وکړو رشیا ته والا لوگوں نے شیوا خزانے نہ ورکو اور نہ سباغی تالو ویڈیو رکھا تھا بس یہ دور ہے بل سی نکاح ہو کو شیوائی تا ملاؤ مانگو تبھی آدھے موتا اصل بھی خزانے نہ ورکڑے دری کالا یا صدور کالا پس ام دک قاضی را پخپل ضائع باندھو دگا سڑے چرا چا کروڑوں روپو شے نہ قبل ہو نہ چا جذبہ کا ہر سکڑے ہوا نہیں پگلا کیوں نہیں ویش تو دو دری سو روپو سرو بالائے یہ معاشمی جنہیں نے چکم دے اگر دے استو پدے تے وگ راکھ کو وگ ولا اوشتا او پاگی کی اونی ویشو او گرفتار شو ددی قاضی دا قاضی انڈی رو خیاری دماغ ڈیر تیزی ددم خیتا پیش شو دچ سوچ کرے دا خواہ کا سڑے دے اگر دے کروڑن لکن روپو شیچ نہ کب لو او دے اس شکم نے پدری سو روپو بانو کے دے گرفتار شو او پگلا کی اونی ویشو دیر زیادہ حیران شو تپوس تے کوئی بھائی یو تپوس تر کو آگ سڑے نہیں سوکا لمخ کے تا پچ ازمک ہر سکڑے ہوا پاک ازمک کے بیا سو خزانہ رہا ہوا تھا تا قبض نہ وجیت کا سڑے ہوا انہیں خدا نے بے خوبا سا لکن کروڑوں چھ دن کب لو اور تو دری سو روپو بالو تٹنگ نے شیدار اس چل کر دے وے سے مانا تپوس کو جدا ہوا نہیں وجہ سرا وے زم تپوس کو جدا وجہ سرا وے سے میں پدک کا وقت کے زما دن ایکان و حلق سرم اجلس ہو د صلاحاو سره به کیناستم د ذاکرینو سره به کیناستم بس زما کار دا چې علماو پسې به ګرځېدم د هغې خلکو سره زما مجلس و هغې سره زما مینه محبت کړم ما باندې دا اثر چې دا خو یو بوج دا سل اخلم اوس دا دوه درې کاله وشو داسې یو ځای ته راغلی یم چې هلته خلک غلاګانې کوي نشې کوي تماشې کوي د هغې د ماحول په اثر باندې ما باندې داشي وشو غرض مې دې خبره کې دا چې موږ او تاسو ښه ماحول کې کینو ښه اثر برا باندې کینو انسان د ماحول غلام دے دیکھ غواڑی کہ نہ غواڑی کچھ دے کم ماحول کی کینی تاسو وګورئ چې کوم ملک دی جنہ کو سره ډیر ناسی دی ور جنہ کو خبرې کوي جنہ کو پشان ماغه اشاره اشاره کوي کئی کنا سے اونی هغه الت زنانو سره ډیر زیات ناس ته پاس ته کم سره چې چا سره ناس پاس یو کنا بس هغه عمل پکې خامخا راځي کم مونږه تاسو خو خلکو سره کینو الله والا خلکو سره کینو دنے کان خلق سرکینو ان شاء اللہ منکم اللہ تعالیٰ کا صفات راولی را پیدا چھ کم انسان کے عاجزی پیدا شو عاجزی بس دا سڑے کامیاب شو من تواضع للہ رفعہ اللہ سوک چھ توازو کی دا اللہ دا پار پورا دنیا سے سیوا کی گی تو تکبر بر کے پیدا کی گی موٹر بنگلی سامان دنیا سے وکی گڑ کی خوشحالی اور تکبر راضی سڑے و جدا ہو او چھ کم سڑی کی ذکر اسکار او د الله ير سیوا کیږي د کیا جزی او خاک ساری په زیات زیاتی کیږي ولید الله ذکر دا نه برداشت د حضور صلی الله علیه وسلم نه بل لوی سوکو خدای مګل به شک چې بندنه نور کل والا صفات دی فرشتہ مولا علی قاری سے فرمای د حضور صلی الله علیه وسلم شان او پی جنا د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم جسد مبارک چې کمزمه کې سره لګی دل دے دغا خور دا عرش معلانا ہم بہتر دا دا بیت اللہ نا ہم بہتر دا دا کرسی نا ہم بہتر دا نوائی چی حضور سمرا بہتر دے آغا ہستی کی سورا جزی دا فتح مکہ کے چکل پوخ پانے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سور دے لزر صحاب کرام سر دی پوخ پانے سنگ سور دے سر مبارک دم رخ کتر ہے دا اختی گردن سر کل کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم تندیو لگی دا دیر آجزائی دا دیر خاک سارائی دا وجی دمر سر مبارک نبی اسلام کتا کھڑ دی دمر لوی شان والا پیغمبر دمر لوی ہس سمرا جزی کئی حضور فرمائی زوام چیز خوراک کم داس کم دک سڑے لگا غلام چی سنگا خوراک کئی نبی اسلام دیر پاجزائی با خوراک تکی راستے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر یو سنت پانچ بندہ عمل کئی پائی کہ جدا اثر دے دے وجنا دے خبر و غرض زمادہ چی منگا اتاسو تا اللہ دا ذکر سر تعلق ساتو
دا کم ماحول کې موږ دلته پاتې شو دا یو ورځ دې مې پاتې را چې دینه پسو الحمدلله دا د الله مینه ده ګوره الله چې چا سره محبت کوي مینه کوي نو د رسول کی خپل طرف ته متوجي کی او خپل ګناہوں باندې لیدونکې کی حدیث مبارک راضی چې کم بندت الله د خیر اراده وشي نو د رسول کی بصر علی عیوبه دې په خپل ګناہوں باندې لیدونکې کی چې تا کې دا کوته یا کتا کې دا کوته نه مو تخپل کوته پته لګي چې دا دا کوته دم لیکن یو څو طریقې چې به څنګه وباسو نو دا د اهل الله په مجلسو کې ان شاء الله وځي او چې کوم سړی ته الله تعالی د شر اراده وکړي نو دې بل ته ګوتې نیسي وای دې کې دا چلنه دې کې دا چلنه دې کې دا چلنه دا بل ته ګوتې نیسل او یو سړی د الله تعالی باغی دی دا الله تعالی نافرمان دی لکه دې وخت قادیانی مرتد کافر دی د مسلمان په جامه کې مسلمان ته چې کوم نه هغه نقصان رسېږي د دې به بالکل په دې به اظهار وکړي د دې به پرچار کوي کدی کې غلط پاتې کوي کې ګم شیطان دی لیکن مسلمان د مسلمان چې غیبت کوي مسلمان د مسلمان په چې خبرې کوي نو دې څه کوي حضور الله تعالی فرمایي چې کوم انسان د بل مسلمان رور غیبت کوي دا د شل کړه مړ رور په ګډ کې پروت دی ته نه وخی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یو سړی کې یو غیب وی او دې راغه بیانې دا غیبت کرا دي حضور فرمایي کې ته غیبت وی کړه یو سړی کې یو خراب عمل دی او ته خلکو ته بیانې چې ته خلکو ته بیانې هغه باغې خنه غړي دکې تغیبت وي یو سړی کې یو عمل نشته او ته بیانې دې ته خو بهتان وي بهتان خو پسو چند د غیبت نه چکم دی علی سے فرمای رضی الله تعالی عنہ فرمای چې کوم انسان یعنی یو مسلمان لګي د بل مسلمان په یو عیب باندې دې ګوري چې دکې دا عیب دی خو دې انسان کې خصفت نشته بالفرد دے مز کئی دے روجنی سی دے حج کئی دے زکاة پر کئی دے سید رحمی فرد خود دکی او گناہ دے او دے اولگی او دے دک گناہ خلکو تا شماری او خی خلکو تا جدکی دا گناہ لے علی سے فرمائی دے مثال دا مچ تے مچ مچ پر ٹول بدن کے کم زی گوری چکم دے زخمی بھی ٹول بدن دے شپک پٹا بدن دے چکم دے کہ بچے اگن زخم بھی مچ راضی ہے بند بند کئی ویزان نہ مچ مچ وڑا بلکہ دے مومن مسلمان خصفات بیان کا اگر کہ عیب دے پٹی کا اگر دے اگر شرخ ہو رہی گی دے اگر فتح ہو رہی گی کوئی طریقہ ہوتا ہوا ہے بھائی دا شے مکوا لیکن دے غیبت مکوا غیبت کول سشے دے بدی زمانے کے لئے مثال بطور خپل عمل نامی اگر نیکائی بل تیزی لوٹ کول دی بس چی بل پسی خبری کے نیکائی استاغ پسی بخفل بھائی تو پوئی گی نا خوچی بل پسی خبری کے فور استا نیکائی اگر پسی شروع شی امام سیب رحمۃ اللہ علیہ په زمانہ کې کوفہ کې په ډک بازار کې یو سړی اړم دی دې بزرگان په خلک خبرې کوي خدا خبرې خشې دی دا خبرې چا پسې کی کنن پوه شي چې دا سړی دا ښه سړی دی خبره یو سړی کوي بلې دی دا امام دا نظام الدین اولیاء سیب یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی او ډېر لوی ولی والله تیر شوی دی دلته څوک چې کوم دی نو بیعت پارل چې بیعت رکوم او مجلس رکوم هغه چې دل چې وی قتل هغه هډی لوی خانقاه او ډیر لوی لنګر او ډیر شکل یې ډیر خسته وو او ډیر قیمتي لباس جامې به موږ غوښتي انو هغه وسره کېناستو او ته وی څنګه راغلې مېلم وی بس چې سکار وینا ما تعال وایا وی جو زه خدیر پر راغلې مو چې تاسو نو بیعت کوم هو ما چې سلامي کتلې غتا کې نشته لري وی سلامي خو سپین سترګ ملمو وی سلامي وی د الله په دوستانو کې درې علامې دي هغه تا کې یو نشته وی هغه سو وی یو دا چې د الله دوستان چې کوم دی اوسې د غزا خلکو پر څه خبرې کوي بدنامي په پنجاب کې قسمه قسم پر څه پروپاګاندا کوي استا خو چې سوق نو مخ دي اولیاء سي او اولیاء سي او استا خو ار سوق عزت کوي او خاطر کوي وی په دې وجه ما وچ دا صحیح ولیندې وی دویم د اولیاء کرامو دا یو نخه ده چې دې د خپل لاس ګټه پرې او زه خو ګورم چې ما وکتل دا لنګر ته دېګونه روان دي او ګډان دا روان دي پیسان روان دي نو دا چې کوم دا خال عمل ده او دریم دا الله دوستان همیشه بیماری او همیشه چې کوم دیغه گرفتار وي په سمرس کې او ته خدا سے مازیدار چغیلی چولی دی داسې سورس پینه ماشاءالله چې اپوش
دا سړی سودای دی اے مینمای او شپاو کا نکا تسنید ویشو خوش بس پاتی بچی دیر غٹ سفر دے کڑے پکوا خوش پیادہ سفر ہی بھی کرنا او کہ تسنید ویشو بس بیا سار دا خپل کار کوا استا پر سفر خپای میں دا دومن سفر دے کڑے دے نزو یو شپاو میسار چنو کچھ تسنید ویشو دیر خدا کنی مز بیازا اگا ہم سودا یو دی بس شپے اکڑا چی شپشوا شپے اکڑا چی سار دا ناشتی ٹیم شو دو روپے والا ورکو نظام الدین اولیا سیم دی مینمر دو روپے ورکو وی مین مدا سکارو کہ دا دور په وخت دا مخامه خټل وینې مخامه خټل دی ایما سره چی روډا ډیر دی خو صرف ستا سودا او باس وی دی هوټل سره هوټل تلاړ شو دا غلط ناشته وکا نو دا غلط به خلق یا په خپل زما خبره تاسو راو چې ته چنته پوسو کوی دا نظام الدین اولیا څنګه سړی ته پتاو لګي مده نن چې هوټل دلن او هوټل والا لاور نو بل کړه کړي مړی راځي ای مین مسکه اے نظام الدین اولیا صاحب سره ملاقات راغلے ما او اغی سره میں بیگاش پو اولیا صاحب پکی ویسی خوی نظام الدین نبی دنوی بی خوالی دا سنگ سڑے دی وی زمان دکان تاو گر زمان دکان یو دروازہ لا او دا غد دکان سنور دروازی دی زید یو طرف نے سودا اخلم خرسو او دا غد ار طرف نے شیزون روان دی دا وی خزی دیو سڑی دیو تو بلا خبر وکړه ډېر ناکار ناکار خبر وکړه دې خو ته نه دې سودا وتر پاره کوشش وکړه دا خو خلکو سم سره دی دا خو مخامخ سی پدونه گئی راغ چې یو سکله نه سکله وی یو سیبا ته سړي خو بهوشه هغه سړي سړي خو داسې خبرې وکړي تا ته ویره نشي دې پوه شي خلکو په ظاهري لباس باندې منه کیږي په ظاهر لباس دوکه نشي رحمانه منځ وګوره چغزي د کمټاک دې تسری دی یو خبره وشو یو دی وشو وی خدا سي کار دی دی بازار کې یو موچی دی موچی سپلای ګنډي پلان کې نومې دی انخه ته وکړ هلته لړ شه وغه سره کېنا او هغه ته وایه چې دا نظام الدین اولیا د کم نه خوراک کوي او تا ته پته ولګي چې کم نه خوراک کوم هغه لړ موچی سره کېنا سم موچی وی ګندې ګنې سپلای مپلای ګنډي میلمه سو وایې زه خو یو تپوس کوم وې څه تپوس کې وې دا تپوس کوم چې دا نظام الدین اولیا سب د کم نه خوراک کوي هغه ته ستادي کې څه کار دی وی جی معلومات رو پر راغلی دا وی مشورې سره راغلی وی چې زړه کوم نه خوراک کوم دا غته نه ونی کوي وی تر کوم نه خوراک کوي هغه ځای کې تاسو یو غرو وی زه او نظام الدین اولیا سے ماستان چې کلمون زکو پاپ تک کې لس رد کې په سورج کې وی موږ دواړه ماستان نه پستل شو دی غر کې او موږ لرګي وکړو لرګي یعنی خشاک وکړو دو پنډه موږ دا د شپې وکړو او سار چربانگ مل بیا غ پندونه دوړ راړو نغل شي خپل خانکا ته لشي از سار پغي باندې بیا بولیو کوم چې سور په سو باندې خرچ شي نا غ پیسې مونږ نیمه کو نیمه ز اولیا صاحب نور کما او نیمه زما شي بس اولیا صاحب چې پیسې خلاص کړي ما ته بیا سوال جب کی چې برګری وره کار مې خراب دی وره وړای وړای بیا لړ شو تا ټول مل مونږ بدی تیر کو تا صبر شکران ټول ورکه خپل یو نوړم نخره راغه تاسو ریو شو جو وای کی دا ما څنګه ګومان کو د دې وجه چا باندې بد ګماني وای نه کوي کنه چې تحقیق الله وی فتبینو تاسو خو کوشش وکي راغه وې سه هغه تاسو دې غو مې شو زه ډیر مطمئن شوم غو وې دا درې ما خبره خو ما وی خپل زامن ته موږ ښکارا کړې ما خپل بلدان ته موږ ښکارا کړې خو ته سودای سړې ملما سړې نه وتا ته ښکارا کړې دا سی او کوټی ته ولدان نکو وری بند کو وی زما دا شا چې کوم دی شان زما دا د کمیس طریقہ هغه کمیس او چوای لري کلاب دومره ناسور دانه و پی پای باندې پټای لګی دنی وی زمانی او شی زر دین تنگ ما اچھا ته پتہ نشته ما ته ډیر تکلیف ته خو ما ته بدی تکلیف الله تعالی اجر را کوي وې شاو ما ته بیا تو مطلب به دار چې په خو خلق باندې باز وخت اوس خبره مې څوک خبر پتا سره دا وی راته خبره مې څوک ودا انا دې نمخ کې بد ته ګوري کنه نو د بد کا ټول چې کوم دی دا به خیال باندې ساتي چې کوم خلق اولیاء کرامو ته بد ګوري ناکار نسبتونه کوي هغه خلق دا غي به آی بسې مزي الله تعالی دې زمونږ خبره ما یې شو رب په خبره نو غیبت پانی غیبت چې کوم دی یو سړی چې غیبت کوي ها د امام صاحب خبرونه امام صاحب اوس مې یاد شو امام صاحب رحمت الله علیه بسې
کوپه کې په ډک بازار کې چا خبرې کولې دا خبره وسړی تاسو یادوي نه ټول سودا یانې امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ په زمانہ کې په کوفه کې په ډک بازار کې وسړې اړم دی او امام صاحب پسې لګیا ده خبرې کوي امام صاحب څومره لوی هستی وا سلویخ کاله مسلسل د ماسخوتن په اودس باندې ز سار مس کړل او دویش یو رات کې چې دویش اصحاب کرام سره دا چې کوم دی باقاعده هغه شوې دی ملاقات شوې تابعین وکړه رسول الله لعاب ته مرسته له اصحاب وجه باندې دومره لوی هستی هغه پسې خبرې کوي هغه پسې خبرې کوي دی چا ورته وی سیبا پلان کې در پسې اړم په ډک بازار کې دا خبرې کولې بزرگان پس خلک څه خبرې کوي خدا سے خبر کہ چې کمړه مانی بس امام صاحب خبر شو امام صاحب چې خبر شو کما او تا وی کرن نو خل ارګي با کتره آیا بس کسان کتره چې راګیر کوي او دوال یو جاړو دور کوي امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ بازار تر یو خسته مضبوطه خوانچې چې کم دے د خوراک ګنده کړه خوراکونه به کې واچو صد راهب کې واچو یو رومیال به کوړو او نار دغه سړی کور تلل او وری وډم سړی ته پوسو کې وسو کې اے نومان هغه باندې را باندې راغی چې دا خو جوړ امام صاحب زما د خبرونه خبر شوی دی او مال رښتیا اوس پس چل کوم هغه وته وردری کې څه خطرې خبر نشته چې ور دې کو کولاوی کو امام صاحب سره لاس کې پانچرا مجمد پکې قسما قسم خوراکونه دي ویجی داس دي وی دا خو شکرانه میرا وړی دا تا بازار کې زما خلکو خلق و مخ کے زما غیبت کرے دے استاد نیکون زمان عمل نمیت نیکائی را غلی دی حضور فرمائے سوک چا پسی غیبت کئی خفل نیکائی را پسی دی گئی نتانا ما تر خفل نیکول سے نیکائی را لی گلی دی ناکی بدک من اللہ دا ہی دیرہ اوڑی دا یو دم اگر توبہ وی استاد اگر بیا خوک شاگرد و مورید شم کمانگا و تاسم نچا پا غیبتون پسی نچا پا خبر پسی نزو خفل زان اللہ سر جوڑاو کا پسی خفل عمل تو گورا چې څوک در په سوره خبرې کوي خوشاله کوي چې دا در کې یی نزان نه وباسه نشتر کې بہتان در باندې لګې د قیامت پرد باندې با حساب کتاب کی کړه څنګه حساب وکيږي حضور فرمای فقیر تی جنې نادار تی جنې یو صحابي فرمان یا رسول الله نادار فقیر هم هغه چاته وایو چې اسره درایم او دینارونه نه وینا غنډه فقیر قیامت پرد باندې هغه سړی دی چې دې بده قیامت پرد دومره نیکای پیش کی چې دو ګرون دومره نیکای بده راړي میدان ته بلا منځونه به کړی روزي به نسنی حجونه زکاتونه به ورکړي خیراتونه به ورکړي نوافل به کړی لیکن ور سره ور سره به سکړي وي د خلکو حق تلقی به کړی حق تلفی به کړی چا نه به زما کلان دی کړی پچا به سړي غیبت کړی پچا به بهتان لګولې څوک به وهل وي څوک به رټل وي چا سره به ظلم زیاته کړی وي او د قیامت پر اسو عدالت پسو کې الله لمن الملك اليوم لله الواحد القهار الله به بادشاہی کوي لا ظلم اليوم مظلوم براشي کده به د غرونو نه کوي وي الله ته فریاد کوي الله دې انسان ما سره د دنیا کې دازیاتې کړو الله وي نه کوي دې ور کوي ولا یو یو مظلوم راځي نه کوي باخ دي حدیث مبارک کې راځي راټول د غرونو نه کوي بخلات چې خلق ته ووسی دې وجه زمونږ تاسو معاملات صحیح کول پکار دي چې مونږ تاسو معاملات صحیح یو یو مظلوم برازی نے کی بوڑی بس آخر کے بداس وقت چار سب ختم شی ناغی نفس پہ مظلوم راشی فریاد دو کہ اللہ دی انسان ما سدا زیادہ کرو اللہ تعالیٰ فرشتے بوئی اللہ نے کہ خنشترے وہی ندی مظلوم گناہوں روانی پدبا نے بار کئی اور جہنم تے گزار کے دا مفلس تے دا غریب دے دے وجہ سے منگاتا سنی کی کہوں چہ غزان سربس محفوظ ساتھ غیبت پانی نہ خراب ہو چغلے پانی نہ خراب ہو چاہ خبر پسی نزو اللہ سر تعلق قائم کو اللہ کو ذکر بانے مس شو خرب دے کئی کنا رنگ سے اتنا مر روان دے سباو پیسہ روشی خبر واپسی کما کرنا تو ستا خبر واپسی خدی کو نا اب تازان خپل ایمان دے خپل اسلام دے دے اللہ تعالیٰ دے منگا تاثر توفیق را کے کہ اللہ ذکر شروع ہو دا رنا پسرا دی اللہ کا ذکر باندھ دا رنا پسرا دی ذکر مجلس نو باندھ راضی تو جس لک دا شیر آشی بیا بنو چا غیبت تر بنے سر کئی نہ چاہ خبر با سر کئی تا بھائی اللہ سر کار اللہ سر تعلق پیدا کا مخلوق خود دے کم کم یوں بے خپکی اور رضا کے با کچھ اللہ دے رضا کو بیا اللہ دے رضا حدیث تا سو اگر زور دو لن مختصر ہو بس دعا کو
چې الله جل نبی اسلام فرمایي یو انسان اعمال کوي دا الله ذکر کوي سموده په الله پروانه ساتي تر دې چې دې په خپل عادت کې الله دې موږ په خپل عادت کې پاخه کی چې راکم اعتکاف کې راسو اعمال موږ وکړو چې موږ تر دا څنګه چې تکو بیا ته ارس کو کړو نو الله جل جبرئیل امین ته فرمایي او جبرئیل دا فلانکی د فلانکی زوی د فلانکی ما سره زما محبت ته تو سره محبت کوه نو جبرئیل امین راشي نو پر اسمان پرشتو ته وایي دا فلانکی د فلانکی زوی د فلانکی لکه د الله سره محبت ته زما تاسو سره محبت کوه هغه فرشتي زمګه ترا کو دي شي د نیکانو خو خلق بڑون کې دغه القاو کې چې دا سړی د الله تعالی دوست سره محبت کوي سيجعل لهم الرحمن ودا دی خلق الله تعالی بیا دوستی او محبت پړونو کې پیدا کی الله تعالی زمګه اساس وړونو کې محبت الله سره پیدا کی د خپل پیغمبر سره پیدا کی د خپل دین سره پیدا کی اخرت سره پیدا کی دنیا به خپل انګیږي ان شاء الله الله تعالی موږ تاسو له ذکر توفیق راکړي دا کم ذکر چې تکیږي نو دی هم توجه کوي کور ته لړی تاسو او کور ته ځئ ان شاء الله ځان له ذکر یو ټیم مقرر کړي او ذاکرینو خواته ځئ شاه منصور کې زمون شیخ صاحب جمعې پښوم ذکر کړي د جمعې پرز باندې هم ذکر کړي نور چې کوم نه ذکر حلقې لګيږي سابق صاحب هم لګيږي دلته هم لګيږي ځای په ځای باندې تاسو جوبات کې خواږه چوک صوفي عالمي او استاد یې غي سره کې نه خو چې کوم د آداب او لحاظ سره ذکر وکړي دا څنګه چې سوري وي جمعات بیا دوي کېږي یا خلک چې پریشان کېږي ذکر خپل طریقه دا ذکر خپل چې کوم دی هغه اجازت ته او په هغه طریقه باندې کوم بزرگان دین او علما کرام کوي دا چې نجب جمعات کې هغه شروع شي په چغ باندې شروع شي ادي پر سړی تلاوت کوي دا بیا دا څه کې تلاوت مو باس یا بیماری سو هغه تکلیف یا په دې سپیکر باندې شروع شي خلکو ته چې کوم ذکر اوري نه ذکر د الله سره دون الجهر چې باندې وي الله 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 لا اله الا الله لا اله الا الله چې استقبل وګونه یوري بس خو که تاسو ورو دسړې نه وي تاسو رفاق کې بیمار نه وي دریانو مایش ټکراوي دا شوبه کې نه وي ان شاء الله زموږ نور الله سره جوړي الله دې موږ تاسو لونا الله سره جوړاو کې تر رمضان د قران برکات الله دې موږ تاسو نصیب وګرځي الله فرمایي چې د زلونو اطمینان پسرا دي د الله په ذکر باندې الا بذكر الله تطمئن القلوب خبر شي چې الله تعالی په ذکر باندې اطمینان زلونو راضي الله لازم غا اساس زلونو په خپل ذکر باندې منور کی او فیصله کی واخر دعوان الحمد لله رب العالمين والعاقبۃ للمتقین والصلاه والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلين وعلى كل ملائكه المقربين وعلى عباد الله الصالحين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله الله تمام بیماران ته سره زموږ شفا نصیب کړي الله زموږ ټول مغفرت نصیب کړي زموږ ګناهونه باندې الله د عافیه قلم راکړي الله زموږ ګناهونه معاف کړي زموږ د مور او پلار ګناهونه معاف کړي تمام امت محمدیه ګناهونه معاف کړي تمام بیماران ته سره زموږ شفا نصیب کړي قرضداران سره موږ قرضونه خلاص کړي چاته څه قسم مشکلات بیماری ذهنی پریشانی نه ختم کړي اسمر نوجوانان نغری اعتکاف کول الله تعالی اعتکاف قبول کړي الله زموږ ټول ځوانان الله تعالی ته دین باندې خرج کړي الله د خپل قهر غضب نه موږ بچ کړي دنیا موږ لرا کې دنیا د محبت نه بچ کړي دنیا ضرر نه موږ بچ کړي آخر زمانه فتنون الله موږ بچ کړي د مخلوق د شر نه موږ فامان کړي زمونږ د شر نه مخلوق فامان کړي د مخلوق خیر موږ لرا کې زمونږ خیر مخلوق لور کې الٰه العالمین ستا او ستاره محبوب رضا مو نصیب وګرځي دا روزي تراوی اعتکاف زمونږ قبول کړي الله تعالی ستا او ستاره محبوب رضا مو نصیب وګرځي الله موږ ذاکرینو کې شمار کړي غافرین اللہ تعالی من بچ کی اللهم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ والفوز من الجنة والنجاة من النار وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک